قدرمن لیدونکو یو ځل بیا ښه راغلاست. ما سره نو بیټ ده او کرکټران مو میلمانه دي. راځئ چې وګورو چې دغه بیټ څه رقم نیول کیږي. دغه د کرکټ لوبه خو ډیره سخته لوبه ده، البته هغه چا لپاره چې هغوی کوي خو اسانه لوبه ده، هغوی ته خو اسانه ښکاري. او هغه لیدونکي چې کرکټ مثلا سره بلدتیا نه لري یا کرکټ لوبه یې کله نه ده کړې، نو راځئ چې وګورو دغه بیټ څه رقم نیول کیږي. لومړی اساسات یې څه شی دي چې څه رقم باید ونیسي، کوم هلته باید بال میډل شي یا ولګېږي، په دې منځنۍ حصه ولګېږي ښځې یا ښه ټایمنګ اخلي که په دې سر حصه باندې ولګېږي. دا به نو له طریق البته له کټوازي صاحب څخه پوښتنه وکړو او موږ او تاسو ته به یې وښیي. کټوازي صاحب خوښه مه ده؟ بالکل خوښه ده. که تاسو ودرېږئ، دا بیټ کوم ځای نه باید ونیول شي؟ دا بیټ خو تر ټولو اول سټانس ده، چې تا سټانس مضبوط دي انشاءالله بیا برشي په خپله بیا دغه بعد بیټ ګریپ ده. او به خیر کټوازي صاحب بل ورځ ما محمد نبی ولید چې ویډیو کې هغه ویل چې دا لاسونه وی ونیسي، وی شه باندې هدف دار داسې وکنه هدف یې مهرباني. دا خو ګوره ورځ تاسو محمد نبی موږ د جن د دغه ویډیو هم کتلې ده. بالکل نو ول سټانس بیا وی شپ یو بیټ رخلې. ها وی شپ نه ده داسې ودرېږي چې دا لیدونکو تاسو وګوري دا غشای مهرباني. نو ول سټانس ده بیا دا وی شپ نه دا بیټ په وی شپ کې راشي کوي تاسو چیرې کیمرامین درته. او کټوازه سه ډیر خلک دغه بیټ په خو په منس کې او هغه ورکه او ډیر خلک دلته ورکه کم یو بهتره ده. دا ډیر ښه خپل ټیکنیکس دی نو محمد نبی دروخ لغه هم دلته خپل منس راوړي پوسوي. ها او سیدا په نړۍ په ستر توګری فرات کولی سو کې میډیم سنسو او تاسو سره خمګ دی لیمه خپل دغه ده ډیر خلیر. او بال بیټ کمل تولګي یورستې پښتنه بال غوسې چیرې په خځي ولګي کوم تر میډل کیږي. خو میډل ځای خو دغه اصلي دغه ځای ده او سیدل د بال میډل سو بیا بال ګرون له بعد ډیره زیاته کور مو ودان.